قدرمند کتن کوم درمان نه د درمان سه خپل ساورو امونګه لاوس پورنه دی ولي چې سیر اوړې دي والله د خیرو کی چې تاسو هم خوښ شئ زمونږ هم خوښ شئ خوندونه تی والو نو دا ارمان دا درمان سه د ام دې دو دا زو دا تاسو چرتاونا نوا بلا مودا زما
کمیس پورې لمنانا بلا مودا زما کمیس پورې لمنانا ارمان یار حد دو کد اس درمان سے سنگ دبانو لگے دا دیر خو گی ویل دیر خو گی کنا دیر خو مطلب امجد دیر امجد پلاس کم کمال دے دا پواز کم کمال دے استاد امجد دیر کلام کم کمال دے نو واہ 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 درمان سے دیر خستہ کی نام جت خان اس پسیر ور وشات على درمان دار تو ہے چ کمال کی بورڈ کے راغ پواز کے کو کلام کے دے دریوانا موجود ہے اس نے ٹولن اخر کی بار دی مطلب دری وارا منگا چ یو شنو دا کلام تے جو دا یو ٹیم ورک دا یو ٹیم ورک دے خلق عزت دے بارے میں دینا تاسو مسرے دا تاسو بالکل خا خا